بسم الله الرحمن الرحیم د لوی بخون کې سختان تعالی په نام خپل سلامونه او احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم. هیله من دیم چې د مروغ او جوړ سي ګران زده کوونکو چې درس مو په جغرافیه کې د موږ د شمالي قطبونو او د جنوبي قطبونو په اړه او هیله من دیم چې دغه په اړه په بشپړ ډول معلومات تاسو ترلاسه کړی اوسیږي. موږ د شمالي نومکري په اړه تر څو چې یعنی موږ خپل جغرافیه دوام ټولګي جغرافیه مضمون پیل کړی د دې تر څنګ چې د جغرافیې د علم په اړه د ګټو په اړه موږ نور د ځمکې د شکل په اړه د دې تر څنګ د شمالي نیمکرې او د جنوبي نیمکرې په اړه د استوا کرښو په اړه د شمالي او جنوبي قطبونو په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو. د دې تر څنګ د دایرو په اړه موږ هم وویلې. نو هیله مند یم چې کوم کورنۍ دندې ماته ستاسو درکړې هغه هم تاسو په سمه توګه سرته رسولی سي. ګور راځئ ګرانو زده کوونکو، نن موږ شپږم لوست ده په جغرافیه کې، عنوان یې ده ارض البلد. چې ګرانو زده کوونکو، نن موږ د ارض البلد په اړه وایو. تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسو نن د ارض البلد په اړه پوه سئ، ځکه چې موږ په تېرو درسونو کې هم څو څو ځلې د ارض البلد نومونه ویلي دي او تاسې هم د دې نوم سره اشنایي لرئ. نو نن باید د ده په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو چې د ارض البلد د کرې په ځمکه کې، یعنې دغه د ځمکه کره چې ده دلته په کوم ځای کې موقعیت لري، چې ته ویل کېږي. نو د دې ټولو په اړه به نن موږ لولو. چې نو تاسو پاملرنه ګرانو زده کوونکو غواړم، ګرانو زده کوونکو، ارض البلد ته راځو. ارض البلد د ارض البلد دایرو ته موازي دایره هم وایي. یعنې دغه ارض البلد ته موږ موازي دایرې هم ورته ویلی سو. دا چې ویل ورته ویلی سو، اوس به په دې نورو معلوماتو کې پرې پوه شو. ځکه ګرانو زده کوونکو، ورته یعنې موازي دایرې هم ورته ویل کېږي، ځکه چې دا ټولې کرښې د استوا له کرښې سره چې دي موازي دي. ولې موازي دي؟ ځکه چې ګرانو زده کوونکو، د استوا کرښه ده، د استوا کرښه سره دغه کوم ارض البلدونه چې داسې ورباندې یعنې ورنه راغلي دي یا ورنه تیر سوي دي، دا ټول د استوا کرښه سره موازي دي. د دې تر څنګ ارض البلدونه هغه اوس راځو دې ته چې ښایي خپل هم د ارض البلد تعریف یې څه شی ده، څه شی ته موږ ارض البلد ویلی سو. ارض البلدونه ګرانو زده کوونکو هغه دایرې ته ویل کېږي چې د استوا له کرښې سره موازي د ختیځ او لویدیز لوره یعنی ولری یو بل سره چې اوسیږي، یو بل سره موازي او د طول البلد پر دایرو باندې عمود دي. همدغه ته څه شی ویل کېږي؟ همدغه ته ارض البلد ویل کېږي. څنګه ګرانو زده کوونکو؟ لکه څرنګه چې تاسو کولی شئ چې دې خطر دې رسم ته راسئ او دا انځور په ځیر سره وګورئ، زه دلته تاسو ته ښیمه چې ارض البلد چې ته ویل کېږي. نو ګرانو زده کوونکو، زه ما تاسو دلته یو رسم ویستلی ده. تاسو کولی شئ چې په دې رسم کې په سمه توګه ارض البلد وپیژنئ. ګرانو زده کوونکو، په دې خو پوهیږئ چې ارض البلد هم د ځمکې په کره کې شتون لري. دا ګرانو زده کوونکو چیرته ده؟ ګرده، آفرین، دا د ځمکې کره ده. دغه سور خط چې ورنه تېر سوی ګرانو زده کوونکو، دا څه شی ده؟ دا ګرانو زده کوونکو د استوا کرښه ده. چې موږ ویل استوا کرښه هغه کرښه ته ویل کېږي چې د ځمکې کره په دوو مساوي برخو ویشي. کومه برخه باندې؟ شمالي، چې پاس لور ته شمالي نیمکره، لاندینۍ سویلي نیمکرې ته. اوس په دې کې ګرانو زده کوونکو ښایي ارض البلد چې ته ویل کېږي، ارض البلد تعریف ته موږ راځو بیا. موږ ویل ارض البلد هغه دورې ته ویل کېږي چې د استوا له کرښې سره موازي راځو، موازي اوسېدلو ته. د استوا کرښه ګرانو زده کوونکو کومه ده؟ دغه ده. کنه دا د استوا کرښه ده. موازي کوم خطونه دي؟ دغه آبي خطونه ګرانو زده کوونکو، تاسو ګورئ دغه ټول ارض البلدونه دي چې تاسو ګورئ په موازي ډول د استوا له کرښه سره څه شی دي. د ختیځ لوري ګورئ، دا خوا ختیځ ده او دا خوا هم لویدیځ ده. تاسو ګورئ چې د ختیځ له خوا نه تر لویدیځه پورې څه شی دي، یعنې دغه لوري ولري کوم دوه لوري پکې باید د ارض البلدو کې شتون ولري؟ ختیځ لوری او لویدیځ لوری. بیا د همدغه لورو باندې د استوا له خط سره څه شی اوسیږي؟ موازي. تاسو ګورئ چې دغه آبي آبي خطونه ټول څه شی دي؟ ارض البلدونه دي. دا ټول څه شی دي؟ موازي دي. له کوم کرښې سره؟ د استوا کرښې سره. شاید ګرانو زده کوونکو سوال تاسو سره مینځ ته چې موازي خپله چې ته ویل کېږي، موازي چې ته ویل کېږي ګرانو زده کوونکو؟ موازي هغه خطونه ته ویل کېږي چې یو بل په سر اوسیږي. لکه مثلا ګرانو زده کوونکو، دا دوه خطه څه شی دي؟ یو بل سره موازي دي. یو یې پاس ده، یو یې لاندې، یا هم په داسې شکل. دا دغه ته څه شی ویل کېږي؟ ده ته موازي ویل کېږي، یا هم په داسې شکل مختلفه، یا هم ګرانو زده کوونکو په داسې شکل. دغه ټول څه شی دي؟ ده ته ټول د ټولو ته موازي ویل کېږي. یعنې هغه دوه خطونه چې سر په سر یو بل باندې اوسیږي، شتون لري، د یو بل په سر اوسیږي، لکه دا او دا لاندې او باندې، همدغه ته څه شی ویل کېږي؟ موازي خطونه ویل کېږي. چې دلته تاسو په تصویر کې هم ګورئ چې دغه خط ما ورکړی ارض البلد ده. ارض البلد هم د کومه کرښه سره؟ د استوا له کرښه سره څه شی ده؟ موازي ده. ګورئ سر په سر د ټول خطونه، همدغه ته څه شی ویل کېږي ګرانو زده کوونکو؟ موازي
ارز البلد ورته ویل کیږي. ګران زده کوونکو، هیله مند یم چې تاسې ارز البلد په سمه توګه پیژندلی اوسیږي، او د دې تر څنګ تاسې په یاد ولرئ چې د ارز البلد لوري کومې لوري دي. یو ختیځه لوره ده او بل لویدیځه ګورې. دسې دسې تلي ګران زده کوونکو، دسې دسې نه دي راغلي، په طول باندې نه دي راغلي، ارز باندې تلي دسې دسې. یعنی د کومه لور نه راځي؟ د ختیځ له لور نه شروع کیږي. موازي د کومه کرښه سره؟ د استواله کرښه سره. داسې داسې څه کیږي راځي؟ همدغه د څه ویل کیږي؟ ارض البلد ویل کیږي. او دا د ځمکې په کره کې ډېر زیات مهمه رول څه کوي؟ لوبوي. همدغه د څه ویل کیږي ګرانو زده کوونکو؟ ده ته ارض البلد ویل کیږي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې ځمکه کروي ده، موږ وویلې چې ځمکه کوم شکل لري؟ کروي شکل لري. ارض البلد ډېر لویه دایره د استوا، یعنی د ارض البلد ډېره هماغه غټرینه لویه دایره یې د استوا له کرښې ده. او د ارض البلد مبدا یې څه شی ده؟ پیل. هماغه پیل یې څه شی ده؟ د ارض البلد مبدا ګڼل کیږي. یعنی ګرانو زده کوونکو، مطلب دا ده دلته چې یعنی موږ چې وایو چې ځمکه کروي شکل لري، ډېر یعنی ارض البلد ډېر لویه دایره یې، د همدې ارض البلد لوی ترینه دایره یې د استوا کرښه ده. د کومه کرښه ده ګرانو زده کوونکو؟ استوا کرښه ده. چې که چېرې تاسو نه پوښتنه کیږي چې د ارض البلد مبدا څه شی ده، یعنی دا پیل کوم ځای ده، تاسې به ورته څه وایئ؟ د ارض البلد مبدا یې پیل ده. څه رقم پیل ده ګرانو زده کوونکو؟ یعنی تاسې دلته وینئ دغه کرښه چې ما تاسو ته درکړې، دا د کومې لور نه موږ وویلې چې د ارض البلد د کومې لور نه کومې لور ته پیل کیږي؟ د ختیځ نه لویدیځ په لور. ښایي د کوم مثلا ګرانو زده کوونکو، دغه زه غواړم چې یو ارض البلد رسم کوم. دا د دا یو کره ده که نه ګرانو زده کوونکو؟ د استوا کرښه ده. او د دې تر څنګ دخوا ختیځ ده، دخوا لویدیځ. زه غواړم ارض البلد یو ارض البلد رسم کوم. څه رقم پکې یعنی خطونه پکې باسم؟ په داسې شکل، په داسې شکل خطونه باسم. همدغه ټول څه شی دي؟ دا ټول ارض البلد دي. خو دلته خبر دا ده چې مبدای پیل ده. پیل یعنی ګرانو زده کوونکو، کوم جنا چې زه غواړم چې د ارض البلد شروع کوم، همغه پیل ده، مبدای ده. د کومې لور نه داسې به نه کوئ ګرانو زده کوونکو چې ارض البلد موږ ته ویل شوي ول چې ارض البلد د ختیځ او لویدیځ لور ده، نور فرق نه کوي، راځه چې لویدیځ نه شروع کړو. داسې داسې چاپه لاړ سئ، دا غلط ده. ارض البلد همیشه د ختیځ نه تر لویدیځ لورو پورې اوسیږي. اوس همدغه چې زه شروع کوم، همدغه چې مې مارکر کېښوسته او غواړم شروع کوم، دا ارض البلد رسموم. همدغه جینه، همدغه ټیکې نه چې شروع سوی، همدغه څه شی ده ګرانو زده کوونکو؟ همدغه ته مبدا ویل کیږي. د ارض البلد مبدا ورته ویل کیږي. چې که چېرې تاسو نه پوښتنه کیږي چې د ارض البلد مبدا څه شی ده، د ارض البلد مبدا همدا پایله ده. چې کوم ځینه زه غواړم ارض البلد کرښه رسمه کوم، د ځمکې په کره کې همغه ته څه شی ویل کیږي ګرانو زده کوونکو؟ همغه ته د ارض البلد مبدا ویل کیږي. بیا ګرانو زده کوونکو، راځو په دې چې هیله مند یم چې تاسې دغه ارض البلدونه پیژندلی اوسیږي. او بله خبره دا ده چې دلته موږ وویلې چې ارض البلد سمه ده چې د استوا له کرښې سره موازي د ختیځ او لویدیځ لوری ولري، او بل سره چې موازي او د طول البلد پر دایرو باندې عمود دي. طول البلد ګرانو زده کوونکو، دلته په دې د ځمکې په کره کې دغه سور خط چې ما کش کړی طول ده، دا طول البلد دا. او موږ ویلي چې ارض البلد په عمود راسي. داسې داسې ګرانو زده کوونکو، تاسې وینئ چې دغه د طول البلد کرښه ده، د ارض البلد کرښه په چې ځي داسې، دا په کوم شکل ځي؟ په عمود شکل. چې هیله مند یم ګرانو زده کوونکو، تاسې ارض البلد په سمه توګه پیژندلی اوسیږي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو، د استوا شمالي ارضونو ته، یعنی همدغه د استوا په کرښه کې کوم ارضي شمالونه چې دي، یعنی پاس شمال ده، لاندې سویلي یا جنوبي برخه ده. استوا شمالي ارض البلدونو ته شمالي ارض البلد ویل کیږي، یعنی پاسنۍ ته شمالي ارض البلد ویل کیږي. چې په کوم توري باندې؟ په ان توري باندې. څه شی کو خو؟ یعنی دغه پاسنۍ ارض البلدونه چې دي، دا د څه شي په نوم یادیږي؟ شمالي ارض البلدونو په نوم یادیږي. او په ان توري باندې څه کیږي؟ ښودل کیږي. او د دې تر څنګ د استوا جنوبي ارض البلدونو ته جنوبي ارض البلدونه ویل کیږي، چې یعنی لاندې خواته راځي، چې دا سویلي یا جنوبي نیمکره کې یعنی شتون لري. چې دغه ارض البلدونو ته بیا څه ویل کیږي؟ جنوبي ارض البلد ویل کیږي. چې په کوم توري؟ په اس توري باندې. څه شی کو ګرانو زده کوونکو؟ موږ دا په استوري خایو. یعنی مطلب دا که چېرې تاسو نه پوښتنه کیږي چې شمالي ارض البلدونه په کوم توري ښودل کیږي، تاسو به ورته څه وایئ؟ هغه په ان توري. او جنوبي ارض البلدونه په کوم توري باندې ښودل کیږي، هغه به تاسو ورته څه وایئ؟ هغه په استوري باندې څه کیږي؟ ښودل کیږي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو، راشئ د کتاب په همدا یو پنځلسمه صفحه کې د تلق شانتینور معلومات هم راکړی. دلته ویل شوي دي چې د ارض البلد هره درجه، یعنی اوس راځو د ارض البلد درجې ته، چې د ارض البلد درجه څونه ده. د ارض البلد
هر درجه په شپیتو دقیقو کې او هر دقیقه په شپیتو ثانیو کې چیکیږي ویشل شوی چې په نقشې کې د درجې دقیقې او ثانیې په توګه موږ چیکو هغه لیدلی شو. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو چیرې شکل ته موږ ځیر شو در بل تاسو ګرانو زده کوونکو کولی شئ چې دغه د کتاب انځور ته یعنی ځیر شئ او دلته وګورئ چې دلته ویل شوي دي چې د ارزل بلد نوي درجې په شمالي نیمکره کې او د ارزل بلد نوي درجې په جنوبي نیمکره کې څه لري شتون لري. د ارزل بلد لوی دایرې ته د استوا کرښه وایي چې د ځمکې کره یې په دوه برخو مساوي باندې ویشل شوې ده چې دا موږ په تېر درس کې هم وویل. او د دې تر څنګ له شمالي نیمکرې او جنوبي نیمکرې سره نیمکرې څخه د ارزل بلد ډېره کوچنۍ دایره شمالي او جنوبي نوي درجې ده چې اوږدوالی صفر درجې ته رسېږي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو دلته دا هم ویل شوي دي چې د لمر وړانګې د استوا پر کرښې یعنی د حمل او د میزان یعنی ګرانو زده کوونکو یعنی لومړیو کې د حمل د میاشتې او د میزان د میاشتې په لومړیو کې د سرطان په کرښې باندې د سرطان یعنی په لومړیو او د جدي په دایرې باندې د جدي په لومړیو نېټې عمود لګېږي له همدې کبله چې د لمر وړانګو د لګېدلو زاویه او موقعیت په هر فصل کې څه شی کوي توپیر کوي. یعنی همدغه دلیل ده چې دا فصلونه څه شی کوي دا موسمونه تغییرېږي. نو پاملرنه دې وشي چې د لمر د وړانګو د لګېدو توپیر د فصلونو په بدلونونو د نباتاتو په وده او اقلیمي سیمو باندې مهم اغیزه لري په ځانګړې توګه په متعدل او قطبي سیمو کې چې دا درسونه ګرانو زده کوونکو ما په تېرو درسو کې هم تاسو ته ویلي چې د لمر وړانګې د حمل او میزان په کرښو باندې څه شی کېږي غوړېږي. نو همدغه ته ګرانو زده کوونکو دا ټول څه شی دي ارزل بلدونه دي چې دا د نن ورځ درس چې باید تاسو په سمه توګه زده کړی اوسېږي. تاسو باید ارزل بلدونه په سمه معنا پېژندلي اوسېږي. د دې تر څنګ چې شمالي ارزل بلدونه په کوم توري باندې ښودل کېږي او جنوبي ارزل بلدونه په کوم توري باندې ښودل کېږي. نو لاړ بس د کورنۍ دنده په لور تاسو کورنۍ دنده دلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې د پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړي ځکه چې ما نن د ځکه چې تاسو نن د ارزل بلدونو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه او زده هم کړه نو کولی شئ چې د پوښتنې ته په ډېر اسانۍ جواب ورکړي او بېرته ماته په کومنټ کې راولېږي. د دې تر څنګ که غواړئ خپل نوي درس یعنی د جغرافیه نوی درس په سمه توګه هغه مطلب او تشریح زده کړئ نو باید تاسو مخکې لیدنه چې تاسو د جغرافیه نوی درس وړاندې کوم تاسو باید ورته په بشپړ ډول آمادګي ولرئ. د جغرافیه نوی درس چې د ټولو البلدونو په اړه ده د متن د مخنیو د فتره اخر ولرئ ترڅو چې تاسو راځم تشریح درکوم تاسو په سمه توګه زده ولرئ. او که غواړئ چې زموږ له نور درسي ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ زموږ ویډیوګانې لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. تر بیا چې زه تاسو راځم او د جغرافیه نوی درس تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم. الله پامان.